سلامونه نیکی هلی یو ځل بیا ټولو درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. لاری وکړي ټول د شاد په جامو کې پټو سي لیدونکو. یو ځل بیا نن د یوې غریبې او بې وزلې کورنۍ په څنګ کې یم. تاسې ګورئ دوی په دغه جونګړه کې په دغه کوټنۍ کې خپل ژوند تېروي. دا هم د کرایې ژوند دی. کرایه د دوی ژوند کوي. دا کرایه څوک پیدا کوي او د کوم مدرک نه پیدا کیږي؟ تاسې په تصویر ولیدل لیدونکو د هغه پاپړو او د هغه شانو څخه چې د دغه کورنۍ سرپرست یو مشر سپینګیری بابا دی چې هغه ټوله ورځ کار کوي خرڅوي د هغه نه را پیدا کوي او په هغه به څنګه دا پوره کیږي؟ راځئ نوره کیسه د دغې مورکۍ واورئ چې مورکۍ تاسو ته پیغام څه لري. مورکۍ خپل پیغام دې شریک. زما میړه سپینګیری ده او ټوله ورځ ګاډۍ چلوي او دغه پاپړ ماپړ مې زوی خرڅوي او دغه کراپ یې لنډو. موږ چې راغلو موږ سره بېخي مرسته نه ده شوې. دا درې کال څلور کاله کېږي دلته راغلو مرسته نه ده شوې. میړه مې د ګردو مریض ده. دوای هم لګېږي کور کې خرچه خوراک تکه خوراک والی او دغه د خدای پاک وسیله کړه دغه را پیدا کوي را ګاډۍ چلوي زوی مې را پاپړ ماپړ خرڅوي او مکتب کې مې دا یوه بجه ځي مکتب ته مازدیګر راځي بیا دا پاپړ خرڅوي او خاوند مې را ګاډۍ چلوي. لیدونکو تاسې د مورکۍ پیغام واورېده. ګلالۍ زوی یې پاپړ خرڅوي او سپین ګیری بوډا او بابا هغه ګرځي او لاسګاډۍ چلوي. له دغه څخه دوی خپله کرایه د دغې جونګړې او همدارنګه د کور کورني مصارف چې دوی کله څه خوري او څه نه خوري خو بیا هم ژوند یې د ډېر غربت او د غریبۍ سره مخ ده چې تاسې ته هر څه په ډاګه ښکارېږي. نن ورته لیدونکو د یو ورور ده چې د نوم اخیستو یې ډډه کړې ده. د امید څخه یې مرسته راستولې ده. یو زره کلدارې وي چې د دوه کورنیو لپاره وي چې لس زره او پنځه سوه کلدارې د دې کورنۍ د تاسو سره مقدار شریک کړل. زر کلدارې دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس لس زره او پنځه سوه قدرمنې ترور کې څه پیغام نور لري؟ نور څه غوښتنه؟ دا مرسته چې چا رالېږلې الله دې ورته ډېره او تېره نور ورکړي. الله دې ورته ژوند ورکړي. خدای دې ورسره ښه وکړي چې زموږ غریبانو سره مرسته کوي او زموږ اوسه پورې چا هم پوښتنه نه ده کړې. خدای تاسو سره ښه وکړي. دومره پوښتنه دې زموږ وکړه او راغلې دغه دې راته راکړه. دغه معلوم کړه دارو به مو شي او کور خرچه به مې باندې ډېره مننه کوم. خدای دې ډېره او تېره درکړي. نړۍ مننه کوم. لیدونکو که غواړي د غریبو سره د خپلو بېوزلو هیوادوالو سره مرسته وکړي نو زموږ د ټولنې سره یوځای شي. دغه شمېرې مه هېروئ چې د سکرین په پرده یې ګورئ او نور تاسو ټول په پاک بخون کې خدای سپارم.